سلامونه د شپچر رادیو ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو ستړي مشه جوړ په خیر هله د چ تاسو ټول روغ جوړ سلامات اوسئ کې او بیا مې هم تمه ده چې وختونه تر دا په خیر سره راسوولې وي د درملنې خبرونه پال شو روانې خبرونه ته زه معشوق صاحب هرکلی کوم اوریدونکو دا خبرونه نږدې یو ساعت دوام کوي او د خبرونه کې له تاسو سره د بیلابیل ناروغیو په تړاو معلومات شریکو لدی مخبرو چې ناروغي ولې رامنځته کیږي په خبرونه کې د بیلابیل برخو متخصصین درته میلمانه کوو د ناروغیو په تړاو ترې معلومات اخلو او بالاخره یې تر تاسو درسو ته نو بیا هم وغوښتل چې په ملادیا او همداشان مورخي ناروغیو خبرې ولرو چون په اوس چې وړی را روان دی هوا مخ په ګرمېدو ده په ځینو ولایتونو کې چې موسم ګرم شوی دی نو دغه ناروغیو سره زیاتېږي دا چې ملاریا څه ډول ناروغي ده مورقه څه ډول ناروغي ده ولې رامنځته کیږي د رامنځته کیدو عوامل یې څه دي او درې تر څنګ څنګه کیدلی شي دې ناروغیو څخه ځان وساتو چون د ملاریا او مورقې په تړاو باندې داسې ویل کیږي که داسې په یو انسان کې ډېر وخت پاتې شي نو بېلابېل نور مرضونه را پیدا کوي دغې کچې کیدلی شي چې انسان د مرګ تر کومې ورسوي نو په همدې باندې خبرې لرو د موضوع په تړاو راسره د داخله ناروغیو متخصص ډاکټر صاحب کمین صاحب میلمه دی ډاکټر صاحب سلام ستړي مشې په خیر راغلئ خپرونې ته او هرکلی تاسې او ګرانو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ژوند مو په خیر سره سرته روان وي ډېره مننه سلامات اوسئ ډاکټر صاحب وړاندې مو وویله چې په ځینې سیمو کې یا اوس موسم د ګرمېدو په حال کې دی طبعا دغه ناروغي راپورته کیږي ملاریا زیاتېږي مورقه ډېرو خلکو ته پیدا کیږي لومړی به له ملاریا پیل کړو څه ډول ناروغي ده ملاریا یو خطرناکه ناروغي ده چې اکثرا وخت دا د یو خاص ماشې په واسطه باندې چې هغې ته موږ د نافیل ماشې وایو د هغه ماشونه او د هغه مصاب میاشونه چې یو مصاب شخص یې چیچلی اوسي خپل په اسلام باندې ډنډر وهلی اوسي پکې د هغې نه رامنځته کیږي چې بالخصوص ملاریا اکثرا وخت د محیط او بخصوص د هوا د حالت پورې ډېر تړاو لري بخصوص په هغه منطقو کې چې هلته هوا ګرمه وي ډېری وخت ملاریا د ګرمیو په حالت کې رامنځته کیږي په ژمي کې نه رامنځته کیږي چون دا د میاشتې موسم هم اوړی دی او یا هم ګرمي ده نو ډېری وخت کله چې د هوا حالت ګرم شي او دغه درجه د هوا ګرمه راشي او میاشتې راپیدا شي او بخصوص په هغه ګرمسیرو منطقو کې چې هغه ګرمسیر منطقې دي په هغه منطقو کې اکثرا ډېر ګراف هم د ملاریا ډېر وي او ډېری وخت ملاریا د هغه د یو میاشتې نه چې هغه هغې ته موږ نافیل وایو سرمنشه د هغې نه نیسي ولې هغه تعداد افراد چې هغه نافیل میاشتې چیچلی وي او ملاریا دا لري او بل هر نوع ماشې که هغه عادي ماشې هم اوسي راشي او د دغه انسان په وینه کې څکه وکړي او هغه بل انسان وچیچي یعنې د دې انسان د مصاب شخص نه پاسیږي او بل نارمل شخص وچیچي نو په دغه واسطه باندې هم دا انتقال مومي او د دغې نه ملاریا رامنځته کیږي مننه ډاکټر صاحب تاسو ویل چې مثلا کله چې موسم ګرمیږي ملاریا رامنځته کیږي دا پېښې هم ډېرې په یخ موسم کې هم ځینې وخت خلک ملاریا کیږي دخلت دلیل څه کېدلی شي ولې په یخ موسم کې اکثرا وخت موږ دغه ګراف او دغه واقعیت به حد اندازه کم ګورو ډېری وخت هغه تعداد افراد چې هغه اهل د مسلک او یا اهل د طبابت نه اوسي ډېری وخت کله چې طبي او یا هم ملاریا ته ورته بعضې حالات د یخ موسم په اسنا کې پر راشي نو دوی خپل بیا پینوم ګدی چې د ملاریا ده حال دا چې هغه ملاریا نه وي او ډېری وخت په هغه ګرمسیره منطقو کې چې هلته په د تودوخې درجه په ژمي کې هم ګرم وي او درجه د حرارت پورته وي یا هم هوا ګرم وي او میاشې له منځه نه وي تللي یعنې د هوا په داسې یو حالت باندې نه وي قرار شوي چې میاشې او یا هم بعضې حشرې له منځه یوسي او میاشې ژوند وشي کولی په کې نو په هغه صورت کې بیا چې دغه میاشې له منځه ولاړ نه شي نو په هغه صورت کې بیا امکان لري چې د ژمي په موسم کې هم چې د تودوخې درجه لوړه واوسي ملاریا رامنځته شي خو ډېری وخت چې موږ کله لیدلی دي بخصوص په هغه سرسیرو منطقو کې هیڅ امکان نه لري چې هغه د ژمي په موسم کې ملاریا رامنځته شي ولې دغه یو ډوپلیکیشن دلته موجود دی چې اکثرا هغه تعداد افراد چې هغه په فرضاً د ژمي په موسم کې هغه طبي او ورته ملاریا ته داسې یو حالت نیسي نو بدون د دې نه چې هغه خپل معاینات وکړي نو خپل په ځان باندې نوم ږدي چې زه ملاریا شوی یم یا هم ملاریا لرم او حال دا چې ملاریا هیڅ وخت په بخصوص سرسیره منطقو کې په ژمي کې
هیڅ وخت نه رامنځته کیږي. فقط یو معمول پکې موجود دی چې هغه منطقي چې هغه ګرمسیره دی او د تودوخې درجه پکې لوړه ده، او په زمن کې دغه کوم محیط کې چې خپله دا نافل میاشه ژوند کوي یا هم میاشه اوسیږي او هغه درجه ورته مناسبه اوسي، نو طبعا هلته بیا میاشه نور کیږي او د ملاریا واقعات بیا هلته لیدل کیږي. ملاریا ډاکټر صاحب یو باور دا دی، البته د خلکو چې ډاکټر صاحبان لخوا ورته ویل کیږي لکه څنګه چې تاسو ویل چې په ژمي کې ملاریا نه وي، د ډاکټر صاحبانو په خبره باندې چې مثلا دغه شخص په اوړي کې ملاریا شوی دی، یا یې د وجود مقاومت زیات و، یا دغه پرازیت دغه وایروس کمزوری و، د انسان بدن نه یې تخریب کړی، ولې په ژمي کې دا توانېدلی چې د انسان بدن یې تخریب کړی دی، بلاخره هغه ملاریا ظهور کړی دی، ځان ښکاره کړی دی چې مثلا دغه د ملاریا پرازیت یا وایرس په انسان کې تر ډېره شته دی او یو شخص ملاریا دی. دا خبرې سره تاسو څومره موافق یې؟ دا یو بله معموله خبره ده چې اکثرا مونږ تاسو ګورې صافی صاحب چې ډېری وخت دغه هر مرض چې یو انسان ته متوجه کیږي دا یو خپل یو سایډ افیکټ هم په څنګ کې لري. په نمونه د مثال باندې یو څوک دی ملاریا دی، یو مور د هغه ملاریا ده او هغه پرګنینسي لري پرګنانټ ته، او دا ملاریا باندې مصاب کیږي، نو د دې هغه جنین ته چې د دې په رحم کې ده، دغه جنین ته مونږ په هغه صورت کې یو بل غیر مترقبه یو حالت لرو چې بیا نور سایډ افیکټونه ورکوي او حتی دغه جنین له منځه وړلی شي. مونږ په هغه صورت کې کوښښ کوو چې یا ملاریا له منځه یوسو او یا هم جنین له منځه یوسو. دویم، د یو انسان مرض د معافیت پورې نښتی دی، یعنی که زه تاسو ته ووایم ملاریا اوس په یو دوه شخصو باندې چې یو شخص ضعیفه دی او یو شخص قوي دی، په دوانو باندې په یو حالت باندې سیر کوي او د سیر دوره یې هم په همدغه شکل باندې شدت د مرض هم ډیر دی. نو تاسو وګورئ هغه مریض چې هغه لږ زره ضعیفه واوسي، جسمن معافیت د وجود راښکته واوسي، دا ډیر زر د پخونه غورځي، هم یې ارته یې هم هغه اراض علایم په دې کې فرق کوي او هم شدت د مرض په دې شخص کې زیاتیږي. تر هغه چا چې هغه صحتمند وي او تر هغه چا چې هغه لږ زره وزن مناسب وي او په زمن کې د معافیت سیستم د هغې تنبیه وي قوي وي، ځکه دغه دفاعي حالت یا دا کوم معافیت چې مونږ تاسو ورته وایو، دغه معافیت د انسان د بدن پورې تړاو لري او دغه وزارت دفاع د بدن چې څومره قوي وي، نو د هغه انتان په مقابل کې چې په بدن کې مداخله کوي ډیر په صراحت باندې دا عمل کرد کوي، او همدغه دلیل وي چې شدت یا د مرض د دې شخص په بدن باندې کموي. او هغه څوک چې هغه ضعیف واوسي، چون معافیت ټیټ وي، وزارت دفاع د بدن ټیټه وي، نو همدغه دلیل وي چې شدت د مرض په هغې کې سیر مومي او زیاتیږي. ستاسو د سوال پاک لمنې دا خبره هو کې مونږ بیخي منو چې یو څوک دی فرضاً د اوړي په اواخرو کې چې د ژمي موسم یا د خزان موسم ختمیږي او یا شروع کیږي، سرماته دغه فصل سرماته ځي، یو میاشه راځي، په دې باندې تظاهر کوي او دا چې چی او دا د ملاریا مصاب کیږي، مګر معافیت د وجود قوي وي، دغه شدت د مرض د دې په بدن باندې تظاهر نه کوي، هماغه دلیل وي چې دا غل پاتې کیږي، دغه خپله ملاریا غله پاتې کیږي په بدن کې. کله چې د سرما یا د ژمي حالت او یا موسم راشي، او معافیت د هر په هر عنوان باندې، چون په بلوموم ډول باندې مونږ وایو چې په ژمي کې معافیت د بدن راټیټیږي نسبتا د اوړي په تناسب باندې، نو کله چې معافیت کې دلته لږ زره تغییر راشي، معافیت د وجود راښکته شي، نو هغه ملاریا چې هغه د خزان په اوایلو یا په اواخرو کې د میاشت چیچلی وو، د دې په بدن کې سیر کړی وو، او په زمن کې د دې په بدن کې د ملاریا غله پاتې وه، او معافیت په اثر د وخت باندې راښکته شي، نو په همدغه دلیل باندې شدت د مرض بیا زیاتیږي او شدت پیدا کوي. البته د ژمي په اوایلو کې یا په ژمي کې شدت پیدا کوي چې اکثرا بیا هیوادوال وایي چې ولا په ژمي کې زه ملاریا شوم، حال دا چې دا ملاریا مشکل ورته مخکې له ژمي نه سیر پیدا کړی وي، او همدغه دلیل وي چې بیا وروسته کله معافیت راټیټیږي، د معافیت د ټیټېدا سره شدت د مرض د دې په بدن باندې تظاهر کوي. مننه ډاکټر صاحب، کرا شو بورقې ته، چون د ملاریا رامنځته کیدل تر ډیره تړاو د موسم سره دی، مورخه بیا ولې رامنځته کیږي؟ عوامل څه کیدلی شي چې یو شخص ولې مورقه شي؟ مورقه د بیلابیلو مشکلاتو رامنځته کیږي، چې یو عمده دلیل هم د فنګس نه اصلا مورقه رامنځته کیږي، منځته راځي، چې ډیری وخت هغه تعداد افراد چې هغه د ناولو یا د ککړو اوبو سره سروکار لري، دیو ډیر اکثرا په مورقه باندې اخته کیږي، یا د ملوثو اشیاو سره دیو سروکار لري، یا ډیر هغه تعداد افراد چې هغه په یو اصطلاح باندې په کانالیزیسونونو کې کار کوي، دیو ته مورقه ډیر رامنځته کیږي، او یا هغه تعداد افراد چې دغه بعضې ویالې
د کورونو ترڅنګ د دوی تیرې شوي وي او هغه ویالي اوبه پاکې نه وي. دغه اوبه چې دوی استفاده کوي سکي دغه د سکاک اوبه د دوی پاکې نه وي. دغه محیط کې چې دوی زندگی کوي دا محیط پاک نه وي. تاسو وګورئ دغه اوبه چې ډیر وخت په یو ځای کې پاتې شي لکه د ډن په شکل باندې او هغه هم ککړې اوبه اوسي پاکې اوبه نه اوسي، بیا دوی یو رقم یو د چمن غوندې یو شین یوه صف شنه یوه صفه نیسي په خپل مخ باندې، د دغې صفحې نه مورقه منځته راځي. نو ډیری وخت هغه تعداد افراد چې هغه د ملوثو اوبو سره دوی سره کار لري یا فزیکی فعالیت د دوی روزمره د ملوثو اوبو سره یا محیط د دوی چې دوی پکې ژوند کوي دغه محیط د دوی پاک نه برابر نه، یا هغه اوبه چې دوی د سکاک لپاره استفاده کوي دغه اوبه پاکې نه وسی، یا هغه اوبه چې دوی د اوداسه یا دغه د فزیکی فعالیت په اسنا کې دیو کار پکې کوي، ځکه اکثرا وخت اکثرا هغه خلک چې هغه ساختمانی چارې بشپړوي ساختمانی کارونه کوي یا بزګران دي بزګری کوي په خصوص په ګرمسیره منطقو کې او اوبه پاکې نه وي ملوثي ووسی، نو کله چې د جسم سره یا د بدن سره دغه اوبه تصادم وکړي نو په هغه صورت کې به مورقه رامنځته کیږي. مننه ډاکټر صاحب. د مورقې د رامنځته کېدو یا په یو شخص کې هغه نښې نښانې او راز علایم ښکاره څه دي؟ د ملاریا او د مورقې نښې نښانې او علایم تقریبا سره مشابه دي. چې اکثر وخت دغه مشکلات چې یو انسان ته رامنځته شي نو ډیری وخت اول د هم د ملاریا او هم د مورقې ډیره شدیده تبه لري، ډیر یو تب لرزه لري چې د تبې سره یو داسې یو لرزه رامنځته کیږي چې هغه حالت بیخي قابل د برداشت نه وي. که وړی هم وي دا شخص فکر کوي چې زما یخ کیږي لړزیږي، یو دا دلیل ده. دویم دلیل ډیره قوي بې اشتیاهي لري، هغه تعداد افراد چې هغه مورقه لري او یا هم ملاریا لري هغه ډیر بې اشتیا وي. دریم رنګ یې خاصف وي. څلورم یو تفاوت د ملاریا او د مورقې ترمنځ مونږ دغه یو څه کولی شو چې هغه تعداد افراد چې هغه ملاریا دي هغه کم استفراقات او یا زړه بدوالی لري تر هغه تعداد افرادو چې هغه مورقه لري. مورقې مریضان چې دي هغه ډیر استفراقات رامنځته کیږي، کسالت ورته رامنځته کیږي، خصافت د رنګ ورته رامنځته کیږي، رنګ خاصف کیږي، یو رقم زیړغونی ګرځي، او بل ډیره بده خستګي ورته رامنځته کیږي، د بدن دردونه ورته رامنځته کیږي، د ټول ځان مر درد ورته رامنځته کیږي، او ډیره قوي او شدیده تبه ورته رامنځته کیږي چې موږ تاسو یو پامه اصطلاح باندې د تبه مورقه چې موږ ورته وایو. نو دغه شدت د مرض او یا هم اعراض علایم د مرض د مورقې او د ملاریا تقریبا سره ورته دي چې بیا وروسته دغه کوم لابراتواري او یا هم د وینې معاینات چې کیږي په هغه کې بیا دا تفکیک کیږي چې کوم یوه مورقه ده او کوم یوه ملاریا ده. مننه ډاکټر صاحب. په ملاریا کې ډاکټر صاحبانو ډېر کله د ملاریا د انواعو په تړاو باندې ډېر کله خبرې کوي، څو ډوله ده او کوم ډول تر ټولو ډېر خطرناک دولی شي؟ ملاریا خو ټول بلوم ډول باندې په دوه ډولو باندې تقسیم شوې ده چې مونږه اکثرا وخت شدت د مرض لکبله مونږ به کولای شو چې ملاریا تثبیت کوو. ملاریا چون واحده منبع د ملاریا د مصاب کېدو همدا یو د نافیل میاشه ده چې په دې کې بل کوم تفاوت مونږ دیدنه شو ورکوله. ملاریا بلوم ډول په یو ډول باندې ده، کله چې شدت او یا سیر د مرض په یو شخص باندې حاکم کیږي او راځي نو په هغه صورت کې چې کله مونږ دا وګورو بیا دا مونږ درجه بندي او یا طبقه بندي کولای شو چې دا په کوم سټپ کې ده. یعنی هغه چې په ابتدایي حالت کې واقع لري او ابتدا په یو بدن باندې سیر کړی واوسي، اراز علایم ابتدایي شدت د مرض ابتدایي او علایم ابتدایي واوسي، دې ته مونږ یو سټپ ویلی شو چې دا په فرزن په فرست کلاس کې ده. او بیا سیکنډ کلاس چې دی بیا دا مونږ کله چې شدت د مرض په بدن باندې زیات شي سیر د همدې ملاریا په بدن کې اضافه شي، یعنی خپل تظاهر د په وینه کې په ډیر شکل باندې وکی او د انسان د بدن معافیت د دې توانایي ونه لري چې د دې په مخ کې انټي باډي تولید کړي او د دې مخنیوي وکړي د دې سیر نه د انسان په وینه کې او په بدن کې. نو دې ته به موږ سیکنډ سټپ ویلی شو. په دغه دوه سټپ باندې موږ ملاریا توضیح کولی شو. مننه ډاکټر صاحب. سلامات شي. کړه شو د مورقې او ملاریا د دواړو ناروغیو نغه که سم تاسو وړاندې غوډه یو ډول غوماشي یادونه وکړه چې
دغه پوهسته ما یو شخص کېدل شي چې ملاریا شي بلې د انتقال لارې هم دغه یو واده کنه نور هم داسې د انتقال لارې لري چې بل چاته کېدل شي سرایتو کې بل چا دغه ناروغي ولګي هم په ملاریا کې هم په مورقه کې ګوري ملاریا او مورقه چې د ساري مریض مرض نه ده چې هغه سرایتو کې بل چاته په نمونه د هپاتایټسونو چې موږ تاسو وو کې هپاتایټس بي ده هپاتایټس سي ده چې هغه فرزند وینې د مجرا نه انتقال کوي د ملاریا او یا هم د مورقه د انتقال منګه درې څبل عموم ویلې شو یو خو انافیل ماشه شو چې دا خپل د ملاریا هم دغه د انافیل ماشه رامنځته کوي او د دې په دې ډنډرونو کې او یا هم د دې په دغه سوزنه کې چې دا یو څوک مساب کوي او دا وینه سکیتري دغه د رامنځته کوي دویم د هغه ملوث شخص چ هغه ملاریا وی یا هم مورقه وی او هغه یو بل چاته ترانسپلانټ دی ویني وکي دغه نه انتقال مومي نور لکه د بعض نور امراض غوندې چې هغه گریپونه دی یا ریزشونه دی چې موږ تاسو ویو چې د تنفسي مجرا نه انتقال کوي د تنفسي مجرا نه انتقال نه کوي د جنسي خلینه انتقال نه کوي قابلیت د انتقال نه لري سرایت نه کوي د یو کاسه کې د ډوډۍ د خوراک نه انتقال نه کوي چې موږ وایو چې یو څوک د ملاریا د مریض سره په یو کاسه کې ډوډۍ وخوري او دا انتقال شي فقط دوه شیان انتقال کوي چې یو د انافیل ماشه د درې شیانو نه یو هغه عادي میاشه چې هغه یو بل مصاب شخصي چې چلوي او هغه د بل چا په جلد باندې کینی او دغه خپل همدغه ستنه په بل شخص کې هم ور تطبیق کی د دغه نه انتقال کوي ځکه کومنګه په یو ډول باندې وي هغه عادي میاشه چې هغه د انافیل پښاو یا د انافیل میاشه نه ده او مساج مساب شخص دا چچین او دا تبن د دینه وینه اخیزه کوي کله چې دا وینه د دینه اخیزه کوي نو د خپل دغه د میاشي بدن چې دا په ملاریا باندې مساب شو یعنی د انافیل ورور تر جوړیږي په ما اصطلاح باندې موږ وایو کله چې دا یو سالم شخص دوباره زیو دغه وینه چوشکی نو تبن دغه د دې په بدن کې چې دغه ملاریا په دې باندې سرایت کړي د حاجل د انتقال مومي او هغه بل شخص هم په دې باندې مصاب کېدی شي بل موږ ترانسپلانټ وایلو چې ترانسپلانټ دی ویني هغه ته د افراد چې هغه ملاریا پرازیت لري او دوی دغه پرازیت سره سره هم یو چاته ترانسپلانټ دی ویني کوي یا وینه ورته ورکوي نو په دغه صورت کې دغه درې حالتونه د انتقال مومي او قابل انتقال بنه دغه تاثیر په مورقه ناروغي کې په مورقه ناروغي کې مورقه هم ساري نه ده قابلیت د انتقال نه لري انتقال نه کوي داسې یو خاص میکانیزم د انتقال چې د یو شخص نه بل شخص ته انتقال وکي وجود نه لري په مورقه کې مورقه چون مستقیم د محیط نه سرمنشأ اخلي مستقیم د لکه څنګه چې موږ مخکې تشریح کړلو چې مستقیم د هغه سکاکو به چې استفاده کوي د دینه سرمنشأ اخلي نو په دغه دلیل باندې چون د مورقه خپل د میاشي نه سرمنشأ نه اخلي چې موږ وایو چې د میاشي نه سرمنشأ واخلي او هغه ته د افراد چې هغه مورقه لري نو چون مورقه ساري مرض نه ده هغه فقط د محیط نه خپل د محیط نه د انتقالي او نور شخص نه شخص ته انتقال مشکله ده نه انتقالي مننه څومره خطرناک نه غوړي ډیرکټ سپ دغه دوړ څه پی خولې شي خطرناک په هغه صورت کې دي چې کله د دې د سیر مخنیوي ونی شي او د دې څخه هغه میډیسن او هغه دوا چې عضویت ته ضرورت لري او د دې په دفعه کې واقع کیږي او معافیت دغه په مقابل کې تنبیه کیږي کله چې دغه معافیت تنبیه نشي او دغه مصاب شخص په اسره د وخت باندې خپل تداوی ونی کی خپل مربوطه متخصص ډاکټر صاحب ته ولاړ نشي او بل په ځمن کې خپل د بدن معافیت دغه مقابل کې لوړ وینوړي او هغه د ضرورت وړ دوا چې هغه باید په ملاریا او یام په مورقه کې واخلې دوا نخلی نو تبن دا مرګونی دا ورسته نور نور عواقب هم لري مننه ډاکټر صاحب په کور د ناروغۍ تاسو نظر په کوم سیمو کې په کوم ولایتو کې ډیر زیاته موندل کیږي دا عکس بلومو منصفه سره په ګرمسیر منطقو کې ډیر لیدل کیږي کله چې سرویګانې وشوي ک داخلي نهادونو سرویګانې وکړي یا هم خارجي نهادونو سرویګانې وکړي نو دغه سروې له مخې هغه مشرقي ولایت چې هغه ګرمسیر منطقې دي په کنګرهار ده ک کونړ ده کنګرا ک لغمان ده په دغه منطقو کې د دېوم پاغه مرکزی سیمو کې چې هوا ګرمه ده هغه سیمې چې غرنۍ دي او هوا پکې یخ ده پغې کې دومره تاثیرات نه لري یو شخص نه مصاب کیږي بل د مزار شریف او د کندوز او دغه ولایت چې هغه په بیرموم ډول باندې ګرمسیر ولایت دي په دې کې ګراف ډېر لیدل کیږي او یو څه باید موږ وایو چې د نورو امراضو په پرتله باندې په افغانستان کې د ملاریا او د مورقي امراض هر کال نسبت په بل کال باندې په پرتله باندې په مراتب باندې زیات وي
یعنی هدف داده چې د نورو ټولو امراضو په تناسب باندې د موریقي او د ملاریا واقعیت هر کال ډیر وي. علتونه لاملونه تاسو څه ګڼئ چې ولې دا ناروغي ډیری؟ علت او لامل یې موږ همدغه درې شیان چې موږ مخکې تشریح کړي ګڼو. یو ګرمسیره منطقې هغه منطقې چې موږ په دې باندې پوهیږو چې په هغه منطقو کې د میاشي تجسس ډیر کیږي، میاشي ډیر کیږي، او د هغې منطقې خلک ځان ته پاملرنه نه کوي، خپل محیط ته پاملرنه نه کوي. دغه یو عادي پشخانی چې ابتدایي یو د میاشي او یا هم د ملاریا د مخنیوي لپاره یو بهترین روش او لاره ده، دغه نه مراتی، یعنی یو هغه د پشخانی نه حتی استفاده نه کوي، خپل صحت ته پاملرنه نه کوي. هغه اوبه چې دی اخلي هغه افونی کوي نه، زه د افونی کوي نه، هغه افونی وي. نو همدغه دلیل وي چې د دغې نه مورقه هم رامنځته کیږي، ملاریا هم رامنځته کیږي. بل د ملاریا په دفع کې هغه مایات چې باید جسم یې واخلي، هغه مایات ته پاملرنه دوی نه کوي. د انسان د معافیت د بدن د تقوی تنبیه او د تقوی لپاره هغه میوه باب او هغه د بدن د ضرورت وړ غذاګانې که البته هغه د خپلې ناغېړۍ د وجې نه وي، او که یا هم د اقتصادي ستونزو له وجې نه وي، او یا هم د لارې د واټن له وجې نه وي چې هلته امکانات د دې نه وي، دیو دغه ضرورتونه د بدن نه پوره کوي. نو همدغه دلیل وي چې ګراف د ملاریا لوړ ځي. او په پټول بلوموم ډول کې باید موږ وایو چې یو انسان که خپل پټولنه کې خپل کورنۍ کې خپل دغه پبلک هیلت جوړته وي یا سیاحت عامه جوړته وي، دغه په نظر کې ونیسي، نو د دغې نه دغه مشکلات او دغه ناورینونه رامنځته کیږي او دغه امراض رامنځته کیږي چې وروسته وروسته د کورنۍ د ستونزو او د اقتصادي مشکلاتو باعث هم ګرځي او د نورو ټولنیزو ستونزو مشکلاتو باعث هم ګرځي. ډېره مننه سلامات صاحب، ډاکټر صاحب بیا راګرځو. لیدونکو اوریدونکو له تاسو مننه چې خپرونه کې راسره ملتیا کوئ. زموږ خپرونه دوام لري، لنډه دمه چمتو ده، بیرته راګرځو. بیا به ښه راغلاست لیدونکو اوریدونکو له شمشار رادیو تلویزیون د درملنې خپرونه ګورئ او اورئ. ډاکټر صاحب، تاسو د هېواد ځینو سیمو یادونه وکړله چې نن د ملاریا ناروغي په ځانګړي ډول په دغه سیمو کې زیات موندل کیږي. چون اوس ډېر هېواد وړ ډېر سیلانیان د هېواد بېلابېلو سیمو ته سفرونه کوي، دغه سیلانیان که هغه بهرني دي او که داخلي دي، که دوی دغه سیمو ته ځي، د وړاندې د سفر پر مهال دوی باید څه وکړي تر څو هلته په دغه ناروغۍ باندې اخته نه شي؟ دې کوخو ته ډېر دا وکړي چې هغه کوم ځای کې چې دوی بدو باش کې یا یو ورځ یا دوه ورځ یا درې ورځې په ګرمسیره منطقې کې پاتې کیږي، باید د پشخانې نه استفاده وکړي. یو دویم دا چې یو قسم کریمونه راوتي دي اوس ضد د میاشي، چې هغه کریم کله په جسم کې استفاده شي نو بیا میاشي په اسانۍ باندې کوم پرازیت چې خپله دغه کوم افرازات چې خپله دغه کریم ورکوي او دغه کوم بوی چې خپله دغه کریم لري، دا داسې یو ماده لري چې دغه افرازات د دې باعث کیږي چې میاشه بیخي په څو قدمیو کې هم د انسان بدن ته نږدې نه شي. د دغې نه د استفاده وکړي. دریم دا چې د مایات د پاکو مایاتو نه د ډېره کوښښ کې چې استفاده وکړي. او څلورم دا چې که چېرته دوی داسې یو ساحې ته ځي چې هغه ساحه کاملا انډیمیک وي، یعنی په دې باندې دوی خپله پوهیږي، تجسس یې کړی وي چې هلته ملاریا واقعیت بې حد و اندازه ډېرې دي، ډېر دي، یا د انافیل میاشې ډېر دی، یا ورته د انافیل میاشې نور میاشې ډېر دي. دوی کولای شي چې د وقایې په بنیاد باندې دوی خپله دغه د انټي ملاریال دوا چې کومه یوه ده، یو ټابلیټ استفاده کړي، بیا به د دوی بدن ته خطر مواجه نه. ډاکټر صاحب، وړاندې د ملاریا په اختلاطاتو باندې وغږېدو، د موریقي اختلاطات څه کېدلی شي که دغ ناروغۍ ته دغ سطحي نظر کېږي، جدي برخورد ورسره نه شي، تخصصي برخورد ورسره نه شي، هلته د څه پېښېدو امکان شته؟ موریقه خپل اعراض او علایم سایډ افیکټ لري، چې اعراض علایم مو مخکې بیان کړل چې د ورته والی لري د ملاریا سره، شدیده تبه لري ورسره، او نور بې اشتهایانې او کسالات او دردونه او دغه ستونزې او مشکلات لري ورسره. او سایډ افیکټ او یا هم جانبي عوارض کله که د دې مخنیوی ونه شي او دا ډېر پرمختګ وکړي او مخته ولاړ شي، نو د دې هغه تعداد افراد چې تاسو وګورئ چې هغه موریقه لري او خپله د موریقي د شدت او سیر د مرض یې لوړ وي، نو تاسو وګورئ چې هغه اکثر وخت د ګردو د ستونزو سره دی لاسو ګریوان کیږي او د جګر د ستونزو سره دی لاسو ګریوان کیدای شي، او بیلابیل نور په نهایت کې د دې مخنیوی ونه شي د مرګ باعث هم کیدای شي. خو یو څه ناویلې پاتې نه شي چې موږ مخکې وویل چې دا د انسان د بدن د معافیت پورې تړاو لري. دغه خپله سایډ افیکټ هم چې موریقه ورکوي دا د انسان د معافیت پورې تړاو لري. تاسو وګورئ هغه څوک چې هغه صحتمند او قوي وي تر هغه چا چې هغه ضعیف او ناتوانه وي،
داغه په صحت کې او هغه د دشمن او یا هم د انټیجنونو او یا هم د فنګسونو او یا هم د بیلابیلو نورو ویروسونو په مقابل کې د دې دواړو انسانانو ترمنځ یو تفاوت او یو توپیر موجود وي. په نمونه د مثال لکه څنګه چې مخکې تاسې هم په خپله پوښتنه کې ورته اشاره وکړه، تاسې وګورئ اوس یو څوک د هغه هپاتایټس بي لري یا هپاتایټس سي لري یا هم همدغه ملاریا لري یا مورقه لري، د شدت د سیر د مرض د هغه چا چې هغه د بدن معافیت قوي وي، ځکه خپله د انسان بدن معافیت د دې په مقابل کې انټیجن جوړوي او دغه انټیجنونه د دې باعث کیږي چې دغه مرض د پیشرفت نه وساتي او یا هم دا جسم یا هم دا وینه د پیشرفت نه وژغوري چې په بدن کې دا پیشرفت وکړي. نو هماغه دلیل وي چې کله انټي باډي د بدن قوي وي یا هم معافیت سیستم د بدن قوي وي، نو همدغه دلیل وي چې دغه مرض چې په مغه اوله دروازه کې چې کله بدن ته مداخله وکړي په مغه اوله دروازه کې دا بلاک کوي او نه پرېږدي چې دا نور تجسس وکړي او نور ریشکني وکړي. خپله که چیرته د انسان د بدن معافیت ضعیف ووسی، تاسو د مورقه پوښتنه وکړه، په مورقه کې د هغه تعداد افراد چې د هغې بدن معافیت ضعیف ووسی هغه اول د پښو نه غورځي، اول یې د پښو نه غورځي. کله چې د پښو نه وغورځولو بعد د هغې نه که چېرته دوی خپل هغه معیاري تدابیر په لار کې ونه نیسي او هغه اهتمامات چې باید مورقه کې باید په نظر کې ونیول شي، هغه اهتمامات دا په نظر کې ونه نیسي او بدن هم په مقابل کې ضعیفه وي، مریض ویټ لوز هم وي، وزن هم کم وي او معافیت د بدن هم ضعیفه وسي او په زمن د هغې کې د وینې کمښت هم ورسره موجود وي، نو همدغه دلیل وي چې خپله دغه مرض شدت پیدا کوي. کله چې شدت پیدا کړه دا بر علاوه د دې نه چې د انسان په وینه کې ځای نیسي، چون د وینې جریان په زړه کې په اعصابو کې او د انسان په ټولو بیلابیلو شریانونو د بدن په بیلابیلو نواحیو او برخو کې دا سیر کوي، نو د همدغې نه نورې نواحي چې موږ دوه عمومي عمده نواحي نوم واخیست چې ګردې دي او په زمن کې جګر دی، دغه دوه بیا ډېر زر مصاب کوي او همدغه بیا د مرګ باعث ګرځي. مننه ډاکټر صاحب، تاسو د معافیت خبره هم وکړله. ځینې خلک وي دی دایمي مورقه لري، دایمي د مورقه سره مخ وي، هر کله چې دی ډاکټر ته ځي دغه د مورقه ټیسټ مثبت راوځي، یعنی د ډاکټر په مشوره یا د ډاکټر صاحب سره په مشوره باندې دوام ورکول کیږي. د مورقه کم کافی اندازه دوز دوا چې دا غیم خوړلې وي، خو بیا بل ځینې خلکو د مورقه نه وځي، په استدلال مورقه نه رغيږي. دغه ته دلایل تاسو څنګه ګڼلای شئ چې ولې د یو شخص مورقه نه وځي؟ دا خو صافی صاحب ما مخکې تشریح ورکړه چې د انسان د معافیت پورې تړاو لري او یو څه چې باید نه ویلې پاتې نه شي، او هیوادوال هم باید په دې خبره باندې پوه شي چې مورقه هیڅ وخت دایمي پاتې کېدای نه شي په بدن کې. مورقه هیڅ وخت دغلته تاسو د نورو ناروغیو د رامنځته کېدو خبره بیا کوئ چې په کرونا کې هم یو خبره دغه کېږي، د مورقه دوا ډېر کله په دغه ناروغانو باندې کېږي. بلې، تاسو فکر کوئ چې بیا به کرونا وي یا به نور امراض وي که څنګه؟ بلې، زه اوس همدې خبرې ته راځم. ګوري صافی صاحب، اکثرا وخت موږ بیلابیل داسې مایکروبیولوژیکي ویروسونه، فنګسونه او داسې مضره حجرات موږ او تاسې لرو چې د انسان بدن ته مداخله کوي چې د هغې سیر د مرض او یا هم دغه اعراض ولایم مشابه ملاریا او مورقې ته وي. په نمونه د مثال تاسې د کرونا نوم واخیسته، تاسې وګورئ چې د کرونا اعراض ولایم د مورقې د مریض سره او د ملاریا د مریض سره هغه تخصصي ډاکټر صاحب چې هغه د همدې مسلک وي او یا هم مسلکي ډاکټر ووسی هغه تفکیک کولی شي، مګر عامیانه عام خلک نشي تفکیک کولی. او لکه څنګه چې ما مخکې دغه سایډ افیکټونو باندې خبره وکړه، ما وویل چې کله که مورقه پیشرفته شي د هغې تداوي ونشي، مخنیوی ونشي، وقایه ونشي، نو په هغه صورت کې بیا نور نور امراض رامنځته کوي او لارې خلاصوي چې هغه موږ مخکې نوم واخیسته ورته. او دغه دایمي مورقه چې بعضې افراد وایي چې زه دایمي مورقه لرم، دا کاملا اشتباه خبره ده، دا اشتباه ده. زه یو څه باید ووایم چې موږ د ټي او او ټي ایچ په نوم باندې موږ په وینه کې یو معاینه لرو چې کله موږ دغه ټي او او ټي ایچ وکړو نو موږ ته بیا دا تثبیتیږي چې دا مورقه ده که نه ده. حال دا چې دا د مورقې مشخصه معاینه نه ده. په نمونه د مثال که تاسې په خپله کورنیو کې یا په دوستانو کې که څوک په ملاریا باندې مصاب شوي وي، د دې دغه ریزلټ د لابراتوار به تاسې لیدلی وي چې موږ که ملاریا ګورو نو موږ هلته مختص لیکو چې ملاریال پارازیټ، چې د ملاریا پارازیټ یا مثبت دی یا منفي دی، یا سین دی او یا ناټ سین دی، صحیح ده. خو په مورقه کې موږ هیڅ داسې مختصه معاینه چې موږ ووایو چې هلته مختص لیکلي چې مورقه، موږ داسې یو معاینه نه لرو.
بلکې مونږ د دې همجوار هغه معاینات چې هغه مونږ ته مورقه تثبیتوي هغه معاینات کوو، بعد د هغې نه بیا مونږ دا تشخیص او تثبیت ورکوو چې دا مورقه ده یا کنه ده. هر انسان ټیو او ټیش لري. د ټولو انسانانو په بدن کې لکه څنګه چې د فشار ګراف دی، لکه څنګه چې د وینې د غوړ ګراف دی، لکه څنګه چې د شوګر ګراف دی، لکه څنګه چې د مالګې ګراف دی، همداسې د انسان بدن دغه ګراف د ټیو او ټیچ هم لري. کله چې دغه ګراف کې غیر منظمه شي او پورته ولاړ شي، نو په هغه وخت کې مونږ بیا احتمال د دې مونږ پیوړو چې دا مورقه ده. یا په نمونه د مثال مونږ که د اپنډیسایټس مریضان وایو، اوس مونږ هیڅ وخت به تاسې ونه ګورئ چې یو ډاکټر صاحب چې هغه الټراساؤنډ معاینه کوي هغه ولیکي بالمختص ولیکي چې دا اپنډیسایټس ده، ولیکي چې احتمال د اپنډیسایټس بي. اوس په مورقه کې هم مونږ دغه یو باریکي لرو چې په مورقه کې هم مونږ هغه درې مشخصې روټین معاینات چې مونږ ورته ټیل سي یا ټوټل لیکوسایټ سل وایو، دغه چې مونږ کله وګورو چې دغه د خپل طبیعي حالت نه پورته ولاړ شي، چې دا په بیلابیلو نورو امراضو کې هم دا لوړ ځي، چې کله ولاړ شي او مونږ اراض علایم د مرض وګورو چې مورقې ته ورته دي، دا ولاړ شي او ټیو ټیچ وګورو چې مشکل پکې موجود دی، او یا هم ډیل سي په نوم باندې مونږ یو پنځه نوه پروفیلي دغه لرو، حجرات لرو په بدن کې یا په وینه کې. کله چې مونږ دغه حجرات وګورو چې په دې کې اب نارملټي وجود لري او نارمل نه دي، نو په هغه صورت کې مونږ په دې معنی متقید کیږو چې دغه درې یا څلور معاینات او زمن د دغه سیر د مرض چې دغه کوم علایم او اراض دي ورکړي دي، دغه اراض علایمو سره چې مونږ دا شبهات ورکړو، بعد هغې نه بیا مونږ تثبیتوو چې دا مورقه ده. او یو څه ناویلې پاتې نه شي چې دا بعضې خلک وایي انساني مورقه او حیواني مورقه. د دې ترمنځ څه تفاوت دی؟ د دې ترمنځ یو تفاوت موجود دی. مونږ نور انساني او حیواني مورقه نه لرو، خو دغه لرو چې مونږ هغه مورقې چې هغه دغه د مخینی دلیلونه چې مونږ نوم ورته واخیسته چې دغه دلیلونه چې رامنځته کیږي هغې مورقو ته مونږ انساني مورق مونږ نه، البته په عامه اصطلاح باندې خلک ورته انساني مورقه وایي، چې د اوبو نه رامنځته کیږي، د خراب ناوړي محیط نه رامنځته کیږي، د ناوړه غذا نه رامنځته کیږي. او حیواني مورقه هغه مشکل ته زموږ په عامه اصطلاح باندې وایي چې د حیواناتو نه رامنځته کیږي. مونږ دغه مورقه یو څه ناویلې پاتې نه شي چې برلاوه د دې محیطي امراضو ستونزو نه چې مونږ وویلې د په خپله په د حیواناتو په پوستکي کې او د حیواناتو په شیدو کې چې هغه هم په شیدو ته هم د پوستکي نه دا سرایت کوي او ورته ورسیږي، د حیواناتو په پوستکي کې مونږ داسې یو مضره ماده لرو چې هغه هم مورقې رامنځته کولی شي. یعنی هغه تعداد افراد چې هغه د حیواناتو د شیدو نه استفاده کوي او په صحیح شکل باندې د چړنې نه نه وباسي او په صحیح شکل باندې دا نه ایشي، نو د دغې نه هم دا رامنځته کیږي چې هلته بیا په عامه اصطلاح باندې یا عامیانه بیا ورته وایي چې دغه یو ډول انساني مورقه ده او یو ډول حیواني مورقه ده. کوم یو تر ټولو ډېر خطرناک؟ دواړه خطرناکه کیدلی شي، چون دواړه سره ورته دي، کوم داسې تفاوت نه لري. سیر د مرض یو دی، اراض علایم یو دي، دغه کوم ناراحتي چې بدن ته ورکوي دواړه یو دي. دواړه خطرناکه کیدی، دواړه خطرناکه واقع کیږي. دواړه خطرناکه ډاکټر صاحب، د انسان په دننه کې کومې ځای تخریبوي؟ د انسان په داخل کې اول چې دا تخریبوي، د انسان معافیت تخریبوي. دویم دا چې په وینه، چون دا په وینه کې سرایت کوي، وینه له منځه وړي، د وینې سروک رویات دا خرابوي، له منځه وړي. دریم انسان ویټ لوس کوي، وزن له لاسه ورکوي، دغه خپل وزن ته ډېر زیان او تاوان لري. بل زړه ته هم تاوان لرلی شي، ځکه دغه سیر د وینې چې د سرکولیشن په زړه کې کیږي. جګر ته هم تاوان لري، چې کله پیشرفت وکړي او د دې مخنیوی ونه شي، نو موږ مخکې یادوري وکړه چې جګر له منځه وړي. څلورمه قدمه کې ګردې له کاره اچي، ځکه دغه خپله سرکولیشن، چون دا خو د الله جل جلاله قدرت دی چې دا ټول یو بل سره، لکه څنګه چې د ماشین پیمبوټ او تسمې دي، همدغسې سره یو بل سره وصل دي، زنځیر دی. همدغه زنځیر چې دا وینه د بدن په هره منطقه کې سیر کوي، او دغه وینه مصاب په مورقه او یا ملاریا باندې وي، د بدن هماغه ټول نواحیو ته دا صدمه او ضربه رسولی شي، چې په بالعموم ډول یې هغه په غټه کې په ټوله کې همدغه درې عمده دي، چې معافیت تخریبوي، له منځه وړي. دویم وینه تخریبوي، د وینې سروک رویات له منځه وړي، لکه سکي چې په دغه رقم باندې. دریم وزن له منځه وړي. څلورم زړه له منځه وړي. پنځم جګر له منځه وړي. او شپږم هم ګردې له منځه وړي. مننه ډاکټر صاحب. د موسم کوم خاص تړاو سره شته دی که څنګه؟ د مورقې سره دقیق ملاریا کوم خبره وکړله چې په ګرم موسم کې، په ګرم منطقو کې دا کیسه زیاتې، په مورقه کې بیا څه؟ په مورقه کې هم موسم خپل تاثیرات لري.
خود ملاریا په تناسب او ملاریا په اندازه باندې نه خو بیا هم خپل تاثیرات لري مورقه ډیر وخت وسم چې سروې شوې ده مورقه هم ډیر په ګرمسیره منطقو کې ډیر لیدل کیږي ولی کچیرته پاتې وبه په سرسیره منطقه کې یو ځای کې وبه ډنډ شي او دلته پاتې شي نو دا فنګس نه پیدا کوي دا مشکل نه پیدا کوي ولی په دې خاطر باندې چې همدغه خپله د تودوخې درجه هلته کمی او هوا نسبتا یخوي سړوي نو دغه فنګسونه په دغه سړه هوا کې فعالیت نشي کولی خپل لکه ان چې د انافیل میاشه موږ ویلو په همدغه رقم باندې په دغه صورت او په دغه حالت کې دغه خپله په عامه اصطلاح باندې موږ وایو چې دغه کوم فنګسونه چې د دې مورقه رامنځته کیږي یا منځته راځي تی دغه خپل فعالیت نشي کولی دغه هوا درجه دې ته مناسبه نه وي چې دغه اوبه خپله یو رقم پوپنک او یو رقم سیدګي پیدا کړي خو مګر په ګرمه منطقه کې تاسو وګورئ چې په هغې باندې رطوبت ډیر وي لمر مستقیم په تاثیر کوي او ضمناً هوای ګرمه وي هغه تاسو وګورئ چې بیا موږ په دغه پښتانه چې موږ تاسو چڼیاسي ورته وایو دغسې یو چڼیاسي پیدا کوي همدغه چڼیاسي چې پیدا کړي نو هماغه دلیل وي چې فنګس ته زمینه مسیده کې د تودوخې درجه ورته مناسبه او برابره وي او فنګس کولی شي چې په دغه هوا کې خپل فعالیت وکړي هماغه دلیل وي چې بیا په ګرمسیرو منطقو کې ډېر فعالیت کوي نو تاثیرات لري د ملاریا په تناسب باندې کم تاثیرات لري مګر بیا هم ګرمه منطقه او یخه منطقه خپل مستقیم تاثیرات لري ملاریا ډاکټر صاحب کړه شو د درملنې برخې ته هم په ملاریا کې هم په بورخه کې درملنه څه ډول شونې ده تشخیص څه ډول شونې ده یو څه شخص دی څومره وخت کې څومره موده کې کېدل شي د دواړو ناروغیونو ورغي ګوري د سیر وخت د ملاریا د ورځونه الا 12 ورځې ویل شوی دی چې دا هم بیا د مافیت پورې تړاو لري هغه څوک چې زر مخنیوي نه کوي په اسره د وخت خپل مشکل تشخیص کوي نه او میډیسن یا تداوی نه اخلي او په زمن کې ځان ورسره نه وقایه کوي هغه تعداد افراد چې د هغې به سیر د مرض ډیریږي او شدت د مرض هم ډیریږي ورسره په مورقه کې هم تام دا هم چون هم دا خبره ده چې مورقه کې هم د وو ورځونه الا 14 ورځې ویلي دي تبابت چې دغه زمان د سیر د مورقه د وو ورځونه الا 14 ورځې دوام کوي یعنی هغه ته د افراد چې هغه په مورقه باندې مصاب شي او دوی تداوی اخلي یا میډیسن اخلي او یا هغه ته د افراد چې هغه په ملاریا باندې مصاب شي او دوی تداوی او میډیسن اخلي او په زمن کې ځان ورسره وقایه کوي نو دغه تعداد افراد چې دي دوی ته ویل دي چې کله یو انسان ملاریا مورقي ونیولو د وو ورځونه الا 14 ورځې پورې یا مورقه کې د وو ورځونه الا 14 ورځې پورې دا صحت یاب کیږي خو په دې صورت کې چې هغه فاکتورونه دي ورسره په نظر کې نیولي اوسي ځان تنبیه کی ورسره ځان وقایه کی معافیت خپل پورته یوړي ورسره په زمون کې میډیسن دوا واخلي او هغه ضرورت وړ مایات چې موږ اوس نو مخلو ورته هغه مایات باید دا واخلي نو په هغه صورت کې چې مافیتور سره لوړ ووسی امکان دی ولري چې په ورځو کې دا دفه شي د منځه ولاړ شي امکان دی ولري چې یو بل شخص کې په نه ورځو کې دفه شي بل شخص کې تر 12 ورځو دفه شي د مافیت پورې تړاو لري امریکا هم دارنګه هغه شدت د سیر د دوی او سیر د مرز د ورځ نو تر 14 14 ورځو پورې په امریکا کې په ملاریا کې د ورځ نو تر 14 ورځو پورې موږ ویلې شو خو کچیر ته مافیت ټیټ وي او دا مساب شخص په ملر نه خپل صحت ته نه کوي میډیسن په خپل وخت باندې نه اخلي او زر تشخیص او تثبیت ته نه رسیږي نو هغه دلیل وی چې بیا دا د دې 14 ورځې نه به نورم دوام کوي او روس روسته بیا واقف چې موږ نو اخیستل دا واقف لري مننه ډاکټر صاحب کورنۍ اسانه ورزنه درملنې څه دي د ناروغي عوامل د مخنیوي لارې څه دي بهترین وقایه موږ په تبابت کې اول هغه تعداد افراد چې هغه په یو مرض باندې مساکي منګ هغه تاول پیشګیری لرو بعد هغه چې مخکې دینه چې مساب شي البته په یو اصطلاح باندې چې موږ او تاسو باید دغه څلورو فاکتورونو ته باید پاملرنه وکړو که غواړو چې په خپل کورنۍ او خپل ټولنه سالم ولرو او د ملاریا او د مورقینه دا په امان باندې ووسی باید دوی څو شیانو ته دوی متوجه شي یو دا چې د دوی د خوراک او د سکاک اوبه باید پاکې وي هغه اوبه چې دا دیکت استفاده کوي باید پاکې وي هغه اوبه چې دوی سکی که ماشومان یې کلویان وي دا باید سوتره وي پاکې وي هغه اوبه چې دوی په اشیاو کې استفاده ترې کوي کالی پرې پرېمینځي لباس پرې پرېمینځي اودس پرې کوي مخ او لاس پرې تازه کوي دغه اوبه باید پاکې اوسي ناسالمه نه اوسي
دریم دا چې هغه کوین چې په کور کې دی او هغه مرداری لري یا چینجی لري یا هم نور امراض و مشکلات لري باید کلورین واچول شي میاش په میاش باندې ورته واچول شي ترڅو کدی غواړي چې د دوی کورنۍ سالم او صحیح وسی. بل هغه تعداد افراد چې هغه په څنګ کې دغسې ویالې لري یا نهارونه لري چې هغې کې پرتې اوبه یا پاتې اوبه یا داسې اوبه چې هغه د رفت لاره نه لري او د ډنډ په شکل باندې پاتې کیږي د دغې نه باید کوښښ وکړي چې د دې سره باید ډېر تماس ونه لري یا دا ساحه باید د دې اوبو نه تخلیه کړي او که نه تخلیه کړي یو لار د رفت ورته پیدا کړي چې ځکه ډېری وخت بخصوص په ګرمسیره منطقو کې چې داسې ډنډ اوبه پاتې شي دا بیا ډېر مشکلات رامنځته کوي. یو خو یو تعفن پیدا کوي چې دغه خپله تعفن هم برعلاوه د مورقې نه نور همراز او نور تنفسي ستونزې رامنځته کولی شي چې په نمونه د مثال مونږ نفستنګي ویلی شو، مونږ الرژي ویلی شو، مونږ نور بېلابېلې د ستوني او نورې تنفسي ستونزې ویلی شو، د پوزې تقشعات مونږ ویلی شو چې اکثر وخت هغه تعداد افراد چې هغه ډېری وخت کله چې تنفس اخلي یو په سږي کې یو شخص ورته پیدا کیږي دا ډېری وخت د دغه بوینونه رامنځته کیږي. بل خپل محیط باید پاک وساتو، د کور محیط باید سالم وساتو، خپل چاپېریال، خپل کوڅه، کور، کلی، سړک باید مونږ خپل پاک وساتو. دغه پیشګیري شوه چې هغه تعداد افراد که غواړي چې د دغې امراضو نه په امان کې واوسي باید دغه پیشګیریانې باید په نظر کې ونیسي چې هغه مونږ استاسې دین هم وایي چې نظافت جز د ایمان دی. نو باید نظافت مونږ په هر حال او په هر حالت کې باید مونږ خپل محیط پاک وساتو، پاملرنه ورته ولرو. او بل د هغه په هغه صورت کې چې کله یو شخص مصاب کیږي باید مونږ باید کومه وقایه او کوم تدابیر باید په څنګ کې ولرو ورسره هغه پیشګیری شوه. تدابیر باید مونږ هغه څوک چې په ملاریا او په مورقه باندې مصاب کیږي بهترینه تدابیر ورته همدغه درې خبرې دي. یو دا چې باید معافیت لوړ وي وړل شي، دویم دا چې په اثره د وخت باید هغه صحي مرکز ته مراجعه وشي او هغه کومه دا تداوی چې د مورقې او یا هم د ملاریا لپاره طبابت په نظر کې نیولې ده هغه باید واخلي. دریم دا چې د مایاتو نه باید ډېره استفاده وکړي، د مایاتم لکه پخې اوبه، چای، شودې، شوروا، حلوا، فرني، سوپ او غیره. څلورم د میوه بابو نه باید ډېره زیاته استفاده وکړي ځکه د انسان د معافیت په تقویه کې میوه ډېر عمده او حیاتي رول لرلی شي او د انسان د مرض د سیر په مخنیوي کې هم میوه عمده او حیاتي رول لرلی شي چون دا د الله نعمت او قدرت دی چې هر میوه خاصه ځانګړتیا لري او خاص پروتینونه، انزایمونه او حتی فایبرونه لري، شهم لري چې دا شهمونه لري. نو همدغه دلیل وي چې د میوې ډیره استفاده په دغه وخت کې ډیره مفیده واقع کیږي، بخصوص د انارو او د ګلاس چې موږ تاسو ورته وایو ځکه دا د وینې پر ریفرش کې ډېر عمده او حیاتي رول لرلی شي. نو دغه او هغه غذاګانې چې هغه بدن ته مفید غذاګانې دي او کولی شي دوی استفاده وکړي. په مورقه کې البته یو څه باید نویلی پاتې نشي چې د هغه محصولات چې هغه د غوا محصولات دي، لبنیات دي، دغه لبنیات نه د کوخو کې تر څو پورې دغه مرض سیر کوي خپل دغه لبنیات نه باید ډېره استفاده ونشي ځکه د مورقې یو فکت چون د غواو مشتقات او محصولات دي. نو همدغه دلیل ده چې باید دغه شیانو نه باید ډېره استفاده. ډېره مننه سلامات صاحب ډاکټر صاحب چې خبرونه ته راغلی او ګډون راسره وکړ. درنو لیدونکو اورېدونکو له تاسو ټولو یوه نړۍ مننه چې خبرونه کوم تر دره سره ملتیا وکړه. زموږ د نن ورځ لپاره روانه درمل خبرونه همدومره وه. همدلته پای ته رسیږي. تر بیا راتګ په لویه لاس مارم ښه وختونه ولرئ. لا لیدلو مو مننه.